Assalamualaikum Daji. Azim, gini. داجی نن خوشا خوشاله خوشاله ښکاری وری خیر خوده او کنه بیا زکه خوشاله یم چې نن د آزادې ورځ ده داجی دا نور کارونه کم دي چې د آزادې ورځ په کې جدا جوړ شو ده بچی ته بولی داسې نه وي ساس را دې خبر احساس نشته چې آزادی څومره لوی نعمت ده داجی نور خبر به بیا کو تاسو دا چې اوس کوي او زور زم لکه نه د نن سبا د ځوانانو ته کله د آزادۍ د احساس کیږي دان بچیا باہر تر اوجا ودان خان تا پتہ دا آزادی ستوئی آو ابو ما دا پتہ دا امو کی پلار دے کور نہ باہر لاڑ سی بیا زان لو بھی کو خ پ آزادی سرا خزی تے دی مجمان دا س خون خے اگلی بات خور تا نہ ما تا خود زان سم ہٹلر جوڑ کے لے لے ہر وقت او غم معصوم دے جزا ور تو ما چی پلار دی باہر تو جی بیا زان لکھ پ آزادی لو بھی کو دا جی س شو داجی کمرے کی ٹی وی تو ناستے 14 اگست گوری داجی السلام علیکم وعلیکم السلام داجی راضی جلک پچمن کی کینو چھ دا زادہ یہ سو خبر ادھر نہ ہوگی راضی بچی جی کینو گورو ودانا چمن تراشی لگی خبری کو بچو زتا ستنن دا زادہ حقیقت بیانو ماں آزادی سے شیتا ہوئی بچو آزادی ڈیر لوئی نعمت تے کم قوم چی دا آزادی نا محروم پاتی شی نو دا غوی نسلو نا تباہ و برباد شی لکہ پا موجود دنیا کے پلسطین او برما دا مسلمانان دا سی ملکو نا دی چی دا خپل آزادی دا پارا ڈیر و قربانیانی ورکی نن چی منگ پا آزاد وطن کے سا اخلو پا دے کے زمانگ دا مشران وی نا شامل دا بچو 14 اگست 1947 پاکستان د مسلمانان د پاره آزاد وطن جوړ کړی شوی دی فخر او ویاړ په کار دی په خپل وطن بچی ته بولی داسې نه تاسو ردی خبر احساس نشته لکه چې آباد آبادی بچی ته بوره خبرې تیګه پینې نه ده باران نه ځان پټ کوم نه پښین ورا دی